الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. سورة الفتح سورة محمد پسیر ونزول کے پس سورة جمعان دے مخ کی سورة کے قتال فی سبیل اللہ جہاد و قتال ودی سورة کے بشارت تے وفتح سرا چتا سو جہاد کو اللہ دل فتح درکڑا مخ کی کیوں دا منافقان و خباستنو دي کی بهم بیانی زیادہ سورت کی دری باب دینو اول آیاتونو کی فتح او داغی علل بیانی بشارت فتحی اور سرا علتون بیانی خبیار پسی زواجر دپار دو منافقانو لسو آیاتونو کی داد یا دو لسم ناپل دو منافقانو خباستونو شی ذکر کئی ترو اللسم پوری لسم نا واللسم پوری دو منافقانو خبائش ذکر کئی واللسم نتر اخر پوری بیا بشارت تیر پار دا مومنان داغی تسلیات تی و داغی صفات داشت پاکم کالو نبی علیہ السلام دا حجرتو پا دیم کال باندے خو جنگ بدرو شو یا پا دریم باندے احد ادا پشپگم کال نبی علیہ السلام خوب لی دلیو او خوب کی دالی دلیو چیزو مکم عظمی تطلیم او حجم کردی سرد اخپل مرگرون او پس راغلیم پام نوامان چا دا علم وطنو چی دا خوب با یو کال رشتیا یو کال پس رشتیا کی نبس پسبال روان شو صحابه کرام سوار لستوا و نبی علیہ السلام چنیز دیشو مکمو از زمت تعلیر لگ مزلو نا پل مشرکانو منی کرل چنبر آدین توست اجازت نشتر رحجو حدیبیه یو مقامن بس تاغی کی سار شو دیر سار شو یومی آش پوری باقی که دا واقعات را لوچ نبی علیہ السلام با سوک لیگو مکی معظمی تا چیغی سر خبرو کی چی مونگا جنگ لنیو راغلی مونگا حج لراغلیو یا بزو اپس حضرت عثمان یولیگو رضی اللہ عنہ اگر ایسار شو چی ایسار شو نبی علیہ السلام دا گمانو کو چگنی اگر بے قتل کرینو صحابہ تیوی راشے مال اللہ فراکے چھو اس با در عثمان انتقام اخلو مدر کی کرد اون اعلان دی حدیبیہ کی نبی علیہ السلام سر اسوار لسوا صحابہ حدیبان دی بیعاتو کو چمون با حضرت عثمان انتقام اخلو جنگ بکو دیکھ جوی کاتن عثمان را رہے فتحنو کنو بیا صلح و روح کی دا چکل بیعت نبی علیہ السلام اکو نو شرکینو باند روح پریوتو نو پخپلیوی چی مونگا روح اکو نا صلح و روح بیعوش و پاگی کی دی صلح تا اللہ فتح ہوئی
اصل خبر دا دا چدلتے فتح ویلی صلح دا حدیبیتا چدا فتح شوا دیتے فتح دا دو وجن اوئے یو دا دی وجن چی دشمن پا خپلا مطالبہ اکر دا صلحی او چی دشمن کمزوری شی نو دا فتحی کنا دا دا کمزوری وا دوی مدادا چی پا دا موقع دیر خلق مسلمانان شا چشپک کال پس یا پیغمبر اولی دو صحابه اولی دلو داغی شان اولی دو داغی اتفاق و اتحادی اولی دو داغی دو مشر خدمت او عدبی اولی دو دیر مسلمانان نذکر اللہ دیتا فتح مبین اولی نیو بدا بشارتی چینا فتحنا لکا دویم بدای چهو اللذی انزل السکینت فی قلوب المؤمنین او هر یوی سره با سلور سلور فواید ذکر کئی اول سرم لیغفر لک اللہ ویتم نعمته ویهدیک وینصرک اللہ نصر عزیزا سلور ثمرات و فواید فتح مبینا شو او انزل السکینة سرهم لیزدادو لیدخل المؤمنین ويكفر عنهم سيئاتهم ويعذب المنافقين نو دو بشارتنا او هر یو سر سلور سلور فوائد او ثمرات ابي اور پسی منافقین لسخت زورنی دا لس آیاتنو کی او باب إنا فتحنا لك فتحا مبينا منغا فتح دركلتا لرا فتح افكارا بس كل ما نابكو فتحنا دمازي ذكا جي فتح صلح وشوة كنا كمو خلقو چي تنمرات فتح مكة غستي ذنو هريك بيا بي تاويلنا صحت نرا دي چي فتحنا يادا چي ده فتحنا ما ناب بدلو منگا فیصلہ اکر استاد پاروس فتح غبرستو کی دو کال پسو اپا تم کال شیوا منگا لوس فیصلہ اکر او جسو لہا حدیبیشی نو بس بیا مانا ظاہر دا کار دا ضرورت پاکی تقدیراتو تنشتا یقینا منگا فتح درکلتا لرا فتح کاران ذي بدا سمراتي ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ده فتح ده مغفرت سر سمنا ثبت چه فتح الله درك لنو مغفرت بوشي ليومنا ثبت داري چه فتح غواس نكي خو جهادي كنا او جهاد سبب ده مغفرت سي كنا كو جهادي كو فتحي هذا مؤمنانو اعمال صالحه دي ندي سره مغفرتي كنا ليغفر لك الله ده مدار چې کله فتح وشونو پیغمبرنا بوج کم شو د ذنب نمرات دا مشکلات دي چې الله وتا تا مشکلات آسان کیږي او ستا مخې ته دي چې مکه معظمه ده دغه ستا نه رستو دي چې اهلي کتاب یهود نصوارا دي هغه ته دا دوه قسمه مشکلات وو دغه د دو دشمنو کنه مضبوط عربو او اهلی کتاب و دې صلح سره د دوال بوج سپک شو چې بخنو کې الله تا تا ما تقدم من ذنبک و ما تاخر د ټولو مشکلاتو کاغستانه مخکې دي کستانه رستو دي یو دا معنا دویم ما تقدم من ذنبکا کاغد نبوت نمخی سخلاف اولا کارنی او کد نبوت نرستوی اللہ با غطا تماف کی گنا خلاف اولا کارنا چی حسنات الابرار سیئات المقربین دا قبیلینی اگر یا دی گناہ نشتا انبیاء معصوم دی ليغفر لك الله
ويتم نعمته عليك فرقي نعمت فتابان دي ويهديك صراط مستقيما او هدايت کی تاتا دو صراط مستقيم هدايت کی تاتا دو صراط مستقيم دو دنیا پا لحاظ سرا دو دنیا دو تدبیر او دو انتظام دو جهاد جسم رسول لی فنون دی دیکھئے صراط مستقیم یادی ہوتا اگر صراط مستقیم خود مخکن حاصل شگو امراد تینا دو کامیابی لیار دو دنیا یا ہی اہدی اکن امراد دوام او استقامت تے وین سرک اللہ و نصر عزیزا امداد بو کہ اللہ تا سردہ سے امداد جداغی نفس با ذلت نہیں عزیز اندامان کی بیا رستو با ذلت نہیں نایو بشارتو او داغی سمراتو دویم هو الذی انزل السکینة فی قلوب المؤمنین تا صلح دا حدیبی سنگا اوشوا دا علا اوشوا چا اللہ دا مؤمنان پزرونو کی سکینة را وستا ذکر چا مؤمنان خروغ نکولا خروغ کی خپل ذلت لیدو حضرت عمر فاروق و نورو چی دا طول شرطو نچی دا زمان دا ذلت دا پارا دی چی ویستاسو نبسو کنرازیو کرالی ندلتا کی بے مونگی سارو کنا کزمونگ نسو دار لتاسو بے واپس کرے لگا سپا صلح ناما کی با بسم اللہ نلیکو محمد بنلیکو دیتا صحابہ کنا تیار فاللہ رب العزت تیار کل چی دی کی دیر لوے خیر دی غال صلحہ وشوہا کدا سکینے نوی نازل کرن صلحہ نکی دا اللہ آزاد تیچ رہے وستا نازلی اکرا تسلی و اتمینان وزلون دو مومنانو کی دی فوائد دادی چلی ازدادو ایمانا چی زیاد چی ایمان دی مطلب دے چی خکارش ایمان دی پا شریعت باندی مع ایمانیم سرد ایمان دی نا پا توحید باندی توحید باندی ایمان خود مخکی نہ ہو ولیکن پا شریعت باندی پا دی وصول باندی اگر پا حدیبی صلحہ کی خکارش چریبا دی پیغمبر پارا خبر عمل کاؤ کنا پل طبیعت یا خبکی نچلو وللہ جنود السماوات والارض اللہ لردی لکھر اذا اسمان نود ازمکوم دے یو ذلوی تسلید نصرت تپارا جنود السماوات کہ اللہ ہوئی یری گئے ما ایس نشتا دے ما سر لکھر اشتے کنا اور اللہ کو دے و حکمت والا ستاس و حال بار نے خبر دے کہ ضرورت راضی نو ملیک برا لیگی کنا ذم فیض دعوی چلی دخل المومنین والمومناتیم دا آخرت فیض دا چی ایمان مضبوط شنو جنت بحاصل شکن عاقبت بدائی چی اللہ بداخل کی مومنان نارینہم امومنان زنانہم دیو ترم ذکر کری ولی ذکر دیوی چی ارمونگا دا جہاد نا محروم شو انارینو جہادو نا اکلل سواگو نا اگتل سوک شہیدان شو سوک غازیان شو امونگا نا شہیدان شو انا غازیان شو اللہ رب العزت ہوئی چی جنت پہ ایمان حاصلی گی ام اومنان یہ کنم جنت تجری من تحت الانہارو اگ جنت نتا چی بئی گی با لاندی داغین نیرو نامی شبی پاگی کی ویوکفرانہم سیئاتہم اللہ بلرکی لذین آرس گناونا اب وہ تماف کی کنا وکان ذالک عند اللہ فوزا عظیما او یقیناً دا چې جنت تلاش شي گناہوں دی معاف شي دا د اللہ په نسبت باندې ډیر لوی کامیابی دی عند اللہ ذکر وی چې د خلق په نسبت خو کامیابی بل څه شي چې مالی دولتی دنیایی ذکر عند اللہ سلورم ویعذب المنافقین والمنافقات اللہ با سزا ورکی منافقان لکناری ندیو منافقانی چور سر زنانی
والمشركين والمشركات مشركان كناري نديو كزنان دي داولي بولي عذاب ورقي الظانين بالله ظن السوء دي گماننا كردي پالا بانلي دير بد گماننا ولي وي الله سر شريف تيكنا نازولي تيكنا او الله سر بسفارش کیگی کنا کدا غی اجازت یہو کنی دا غلط گمان نہیں چیزی پا اللہ کردی کنا منافقان ان گمان نکلیو چیزا پیغمبر پیغمبر ندے اسی او خیار سرے دے خلق ازان سر راجع مکلی دی دیر لوی سیاست یہ دے دا گمان نو کن او سو گمان رس تو راضی دی صورت کی اگر بد گمان دا منافقان اس دی صورت کی ذکر کی اللہ و تخیری کی علیم دائرت السوء و دی منافقان و مشرکان دی دیر بدی بدی حادثی راشی دیر بد بد مصیبتون دی پی راشی نو قبلی گی نا و غضب اللہ علیم اللہ پی غضب کردے دے و لانہم لانتی پی کردے دے و عدلہم جہنم اد دیر پخانے تیار کردے دی پار جہنم وساط مصیرا حدیث زینو دیر بد دیتا و زینو تیلے و شرم نواردی وللہ جنود السماوات والارض بیا ولی ہوئی اگا مخی خود مومنانو دا مدد دا پاروی لی کیا ری گئے ما زمان ملائک دیر دی که ضرورت شنوی دم رب راولی گم چه زمکا کی بیزینی بیا ولی او دے دا مشرکین دا عذاب دا پارا ہوئی چیدی ہوئی چی مونگ لسوک عذاب نشی را کولے فیوتن پس بزر ملیک ورمند کی وللہ جنود السماوات والارض اللہ لرد اللہ کرد آسمان نود زمکو وکان اللہ عزیزا حکیما یقنان چا اللہ دیر زور وردے خب وقت بینی سکن حکیم دے سو توینا چی وقت راشی نو ان ارسلناک پیغمبر شان ذکر کئ ولې دا فتح او دا ارسل چې په الله غل پاره وکړ شان یې ذکر کئ او بل ترغیب ذکر کئ چې ته په دې خبرو تنګیږي نه ولې ځکه مونږ ته لېږلې دنیا ته شاهدن بیانونکي د قرآن اب یا نون کی لغو تکلیفات شتے کنا بل چالنشتا بیا نون کی لری شاہد و مبشرا و نذیرا دے مانا اکڑا بیان ستا دغا دے چی چالا بخوش خبری ورکے او سوک بیا رئی دے شان ذکر کو اس مومنان تت حکم قید پیغمبر پا حق کی چی احترام اوکے ادب اوکے تا صبح سکر ہے لتومنو باللہ و رسولہ اے مومنانو تاسبا پا اللہ باندی یقین کوئے اقدی پیغمبر و تعذروہ تاسبا ددنا دشمن لرے کوئے تعذیر دیتا ہوئے دشمنانو چاپی رخلی و ذکری او بس حملی دی اللہ تاسو دید پار پیدا کرے چی دفاع با کوئے کن و تعذروہ دنا و دشمن دفع کوئے و توقت روح و دد توقیر بکوئے دد توقیر دیر قسم دے ساغا دے چی صورت نور کی ذکر شئے ہو سور احزاب کی ذکر شئے ہو النبی اولا بالمومنین من انفسهم پہ احترام سرگوری اخپل ذان نبی خوب گنی دد آل او دد ازواج متوحرات بهم دخپل زان نزیاد او داری احترام بکن دغسی قاضی عیاض پا شفا کی لکلی چو امن توقیری توقیر اصحابی توقیر دا پیغمبر داری چو داغد صحابہ و عزت کیری تبدر دنوے چو عمر دا سکار کردے والی دا سکار کردے دا ہوتا دا پیغمبر بھی عزتی اکڑا ناغه دا مرگو رو بیزتی دیوکڑا کنا دا با دا پیغمبر شانی
او دا دمر کارون با صد پار کوئی دا توحید دا پار و تسبحوه بکرتا و عصیلا. اصل مقصد خدا دے کنها چتا سو بدا اللہ توحید بیانوئے تسبیح بیوائے پسارا و پمازیگر کیئن. دا بشارت کی دا پار دا مومنانو خاص کر کی بحدیبیہ کی اغی نبی علیہ السلام سر اللہ سور کرل چی مونگ بجنگ کو خویو تن پکی نونو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ. نبی علیہ السلام خپل لاس مبارک اچت کو اویوی چی داد عثمان لاس تے زد آغد پار بیات کوم اغا پا دی بیات کے شامل لیں چی تا سنگا مجاہدین یا نواغا مجاہد دیں چی بیا بیسو کے اعتراض نکی منافقان ہو. ان الذين يبايعونك بشكا وكسان چتالے لاس درکل او تاسے تاسرے بیعتو کو پا موت باندی نا پا موتو کنا انما يبايعون اللہ دا سدا لکا چے اللہ سرے بیعت کلی دمرا عمل اللہ تقبل دنو ید اللہ فوق ایدیهم لاس دا اللہ دا پاسا دید اللہ سننو سمجھ جب دا اللہ مدد ورسر دیکھنا فمن نکسا چاچی دا بی آتمات کو دا وعدہ ما تکڑا فینما انکسو علا نفسی ہی مددی طول بوج بدد پا نفس باندی پریو دی ومن اوفا بما آد علیہ اللہ اوغا چاچی اوفا اکڑا پرو علیو کو پا غواد باندی چلا سر اکڑی وان فسیوتی حجرا عظیما نظر دا چوربا کی دیتا اجر دیر لوئیں فسیوتی اجر عظیما کی مانا اکڑا لید اللہ فوق ایدیہم سمانا اللہ ویدی خوڑی روچت عملو کو وزما لاس دید پاسے زبولا اجر ورکو ودی اجر و سواب بولا زورکو چیدی دمر لوئی جرعت و بہادری اکڑا ملید اللہ فوق ایدیم پید بار دا ہدایت سرا چی بس زبد دی ہدایت کوم و زبد دی دار جلالت نبش کوم کنا دا دی دے پوری و بابو خدی کی بشارت پا فتح سرا و نزول دا سکینی او داری و سلور سلور فوائدو او بیار پسی زواجیو دا دویم باب دے خدی کی منافقانو خباستنا و قباحتنا. فَيَقُولُ لَكَ الْمُخَلَّفُونَ مِنَ الْأَعْرَابِ نبی علیہ السلام چی حدیبیہ تراتنو اگر دیر چی مسلمانان یہ زان توین واپاتی شو اگیوی دا دیوی بس زان پچا پوری باسی دیو لوس خوالدی داخن جہاد دینو نغی پاتی شو وچی بیا واپس راگے ناغ منافقان برات لو نبی علیہ السلام تبع عذرون پیش کول رضا ذکر دی زردہ چوائی بتا تاغا پاتی شوی دا حدیبینا من الاعراب چدا زمیدار و باندو والا خلق دے سبوی شغلتنا موالونا یا رب بس فمالونو باندے مشغولو مال زیادو زمیداری دے رواو سنبالو لگرانو نمونگا زکا پاتی شو مشغولکو مونگل رخپلو مالونو و اہلونا رخپلو اہلونو فاستغفر لنا. یہ پیغمبر دعا درخواست دے تو مونگل پار دعا ہوگا دا خوبی آدی کی توبہ ویستانو خوشو کنے چی فاستغفر لنا اللہ وینا کنا فجبوی کنا یقولو نویل سنتیم وائدی پا جبو باندی والے سبی قلوبیم آغا چی پا ظلنو کی نشتا اسے استغفر اللہوی قلتو و توائے فمن یملک لکم من اللہ شیئن سوک بام بیادا اللہ نخلاصی اللہ نافرمانی کوئے سوک بازی موار شیطا سلو دا اللہ دا عذاب نازارا ان ارادا بکم ذرن کہ اللہ ارادو کی تاستا دا ضرر در کولو یا سوک با مالک و زموار شی جستا سنا غفیدہ واخلی چلے دل درکی اور آدھا بکم نفعن عقیدہ ساتھ ہے
چې ضرر او نفع د الله طرف نه دی. تاسو عقیده کمزورې. بل کان الله بما تعملون خبيرا. بلکې الله ستاسو په ټولو عملونو خبردار دی. دا د دې هغه بد ګمان راغی ښه چې دې ګمانونه کړي په الله باندې بد ګمانونه. نو د منافقانو هغه بد ګمان دا دی چې کله نبی علیه السلام سره د څوارلس صحابو نه را روان شي حدیبیې ته، نو منافقانو وویل زه بیا به نه راځي ښه دې خو ډېر په خوشحالۍ لاړو خو بیا به نه راځي. بل ظننتم بلکې تاسو ګمان کړی وایه منافقانو الی ینقلب الرسول چې هرگز به واپس نشي پیغمبر او مؤمنان الی اهلیهم ابدا دې خپلو کورونو ته همیشه. وایه تاسو خو پکې ناست یې کنه هغې کورونه څه کوي؟ دا خو ستاسو دا کورونه ډېر خوښ دي، یا به وي واپس نه راځي ښه خولې له ولا لاړ وایي ښه. وزین ذلك فی قلوبکم او ډېره ښایسته شوې وه دا خبره ستاسو په زړونو کې. ولې تاسو خو به دا سوالونه کولې چې خدای داسې یو سخته پرې راولې چې مونږ ترنه خلاص شو؟ نو ستاسو په دغه ورځ ډېر خوشحاله شوې. وظننتم ظن السوء او دا ګمانونه ستاسو ډېر بد ګمانونه. پیغمبر په حق کې څوک دا ګمان کوي چې نه به راځي واپس او بس هلاک به شي؟ وکنتم قوما بورا تاسو یو قوم هلاک شوي پخپله. ومن لم یؤمن بالله ورسوله او څوک چې ایمان نه راوړي په الله باندې او پیغمبر د الله باندې یقینا مونږ تیار کړی د کافرانو لپاره جهنم. که دوی وایي چې مونږ به جهنم ته بوځي څوک الله وي ولله ملک السماوات والارض ولې به زما بادشاهي نه ده؟ خاص الله له اختیارات دي د اسمانونو او د ځمکو اختیار یې دا دی که نه یغفر لمن یشاء چاله چې وغواړي نو بخنه وکړي او چاله چې وغواړي نو عذاب ورکړي او یقینا چې الله بخون کې دی مهربان. د حدیبیې نه چې نبی علیه السلام واپس شو نو فورا حکم راغی چې په خیبر باندې ورشه دمه باندې ته قیامت کې کو خیبر ته ورشه. نو بس په خیبر باندې ور روان شو. نو منافقان راتله او نبی علیه السلام ته ویي چې مونږ درسره ځو مونږ درسره ځو. نبی علیه السلام وی چې ګوره ما ته الله ویلی دي په هغه بله وحی کې، په قرآن کې نشته خو په هغه بله وحی کې راته ویلي حدیث چې ورته وایي چې خیبر ته به هغه څوک ځي چې حدیبیه کې شریک شوي. چې څوک حدیبیه کې نه شریک شوي نو د هغې حق نشته چې خیبر ته لاړ شي. منافقان داسې پوتر پوهېدو چې یاره په خیبر کې خو تش غنیمتونه دي جنگ اغی نشی کولی و بس تردی و معلون راولدی. نو پیغمبر تا بیمینتو نکولی چی مونگ دا سرزو مونگ دا سرزو. اللہ رب العزت و تویخا سیقول المخلفون زردہ چوائی با در پاتشوی خلقا در حدیبینا اذا انطلقتم الى مغانما کل چی تاسو روان شوی غنیمتنو دا خیبرتان لتأخذوها چراوائی خلی بس راغستو تا پاتی دینو جنگ جگڑا بکنیستا سبوی منافقان ضرورنا مونگ پریدے کنا نتبیعکم چتا سو پسیو مونگا پریدے چتا سو پسیو کنا. دس ظالمان دیگو یریدونا دی منافقانو دا ارادہ دائیو بدلو کلام اللہ چی دا اللہ کلام بدل کی. اغیتیم دا اللہ کلام وی حدیث تا خواه ولی اللہ ویلی چه بل سوک بنزی سوک حدیبیه کی شرک شوی دی اغیب ازی امنافقانوی منگزو ودی دا اللہ کلام بدلی گو را قل لن تتبعونا توتوی چه منگ پس ران شای گوری ولی کذالکم قال اللہ من قبل ام دقس اللہ حکم کرد دینا مخک مخک چه دی بنزی تا سران. اللہ ویلی دی بارے دیوی اللہ ندیوی لی خدا تاسو مون سر حسد کرے
فمن باندهم ده خيبر ده غنيمتون سود ندي فسيقولون أنا ده منافقان بواي بل تحسدوننا بل تحسدوننا في غمبر توي تاسو من سر حسد كوي ندا تاسو من سر حسد كوي تاسو ايش ده خيبر ده غنيمتون طول منغ رولو ده غمانو ده غينو بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا بلکہ دا منافقان نپوئی گی پا دین باننے الا قلیلا صرف پا دغی پوئی گی چی غنیمت روڑی مال روڑی پا دغی پوئی نور بسن نپوئی گی دیو تا شرط کے خودا چی دیل اخو نشیت لے خیبر لا اور اس تو کبیا بل مقراشی او زین اخو پا یو شرط باننے بزے چی اللہ ویلی قل للمخلفین من الاعراب وای دی پاتشو خلق تا چی باندو والدی ستو داونا الی قوم تاسو برا اغوختی شیدا سی او قوم دی پار دی جنگ اولی بأس شدید چی اغدیر سخ جنگ والدی اغیسی جنگ نکا وی ارون تاسو بدا سی او قوم سر جنگ اوکے چی اولی بأس شدید چی اغدیر سخ جنگ والدی لاغا دخونینا خلق یادی اگر چه صحابه دیر پریشان شو غیبی ده خوش باران شورو کن دیو تیادون بنو حنیفاو حنین والا خلق تو قاتلونم ای منافقان تاسر باغی سر جنگ کوئے او یسلمون تردی چه مسلمانان شی بس بیاو تاسر ده هر مقی اجازتی خواه تاسو ایچی دا غنیمت با دغا سلار کی پروتی و مگه راواخ مو اول با جنگ کوئے تردی چی او یسلمون چی اغی اسلام قبول کی فین تو تیو کچر تاسو دا خبر مانے چلا دا توکڑا یو تکم اللہ اجرن حسنا اللہ بدر کی تاسو تاجر خیستا وین تا تولو کتاسو انکار کوئے کما تولیتم من قبلو کلک اجتاسو مخ کی پہارا موقع کی انکار عذاب بدر کی تاسو لگا عذاب دردناک بس دا شرط ہوتا کی خود انو ہاں چی کم معذور دی نتیک دا اللہ غی تسنوی خوا کتاسو کے سوک شل گوڑ یا ایلان دکارنو اگی معذور دی کنا لیسا علی الاعما حرجن نشتے پڑن رون باندے سے تکلیف ہو کہ جہاد نہ کیے ہو نہ پہ گوٹ باندے سے تکلیف کہ جہاد نہ کیے ہو نہ پہ بیمار باندے سے تکلیف کہ جہاد نہ کیے فاسنہ چی نور نا فرمانی ہو کی امیت اللہ و رسول و اغسو چتابی داری کی دا اللہ و دا پیغمبر دا اللہ داخل بکی دلالا جنتون تا چی بئی گی ولان داغین نیرون امیت اللہ اوچا چی خلاف ورزی اکڑا عذاب بور کی دلر عذاب دردناک تاباب دا منافقانو اگی خباستون و قباحتون گورا پیغمبر توی تاسمو سر حسد کوئے دا مسلمان او دا دین پس دا مومنان دا پالا بشارت تے او دا اگی احوال بیانے او دا اگی عمل چی اللہ تدیر محبوبو او دا غرز باندی اللہ تینا رضا شیو دیر دمرت رضا شیو چی اگر بیعات تے امنم کے ہو تو بیعات الرزوان اگر ونی لیمدانم کے ہو تو شجرت الرزوان تول برکتی شو چی اصحاب دا اگر دلان دی نبی علیہ السلام سر بیعاتو ککنا نوست دی مطلب داو چی اللہوی دا کدا غبیعت برکتی دے کدا غون برکتی دا رضوان دا دا سو دا وجنا دا دا اتباع دا رسول دا وجنا دا تاسو لبکار دی چی اتباع دا رسولو کہے کن تابداری دا رسولو کہے دا اللہ مطلب پا گداو نوست خلقو تینا غلطا فیدا واغستا چی سمو داو شوا حضرت عمر و خراغ دا خلافتو نو خلق براتلو دا غیونی لاندی بے منزون کولو عبادتون بے کولو نفلون بے کولو ویدی که ثواب دیر
نکه نبی علیہ السلام یې د لاندې ناسته کړې ده. دی د دې لپاره ناسته کړې وه هغه اصل کار هم پرېښودو چې د پیغمبر تابعداري وکړي، که دې ځای ته او دې ونې ته څه برکت حاصل دي، دا تابعداري د پیغمبر د وجې نه حاصل دي. نو هغوی به راتلل، هلته کښې به ناست وو. حضرت عمر ته چا ووي، هغه وایي دا ونه وباسئ د ویښه نویسته. بالکل سعید بن مسیب وایي چې مونږ بیا بل کال رالو که نه، نو مونږ ته نه وه معلومه چې هغه ونه کوم دی که ودلته ونه ووي که نه. دا د صحابه و شان و هغې د شرک ځایونه ماتول روانولو. اگر که پیغمبر یې ناسته کړې وه د لاندې، څوارلس صحابه د نه ناسته کړې وه، خو چا پله ترنه شرک جوړېده نو ونه یې ویسته. نن خلق په زوره باندې د شرک مرکزونه جوړي، وایي دا ځای ناسته کړې ده، دا ځای چیله ایستلې ده. اسلام یو څه کوي، دی بل څه کوي. لقد رضي الله يقينا الله رضا شوی دی د مؤمنانو نه کله چې تا سره بیعت کو تحت الشجرة لاندې د هغه ونې د کیکر نه. فعلم ما في قلوبهم، الله خبرو د هغې اخلاص نه چې دوی په زړونو کې و. فانزل السكينة عليهم، نازل یې کړه د خپل طرف نه تسلي د دوی په زړونو باندې چې دوی غاړه کېږي دي روغې او صلحې ته. واصابهم فتحا قريبا، اور یې کړه دوی له په انعام کې یو فتح ډېره نږدې. بس خو چې دا صلح وشوه که نه، نو د فتوحاتو بنیاد کېښودی شو. دا د فتوحاتو مبدا وه که نه، داسې صلح وه. فتح قریبه څه وه؟ د خیبر و مغانم او غنیمتونه وو. کثیرتن یاخذونها، ډېر غنیمتونه وو چې دوی راغستل، تکلیف پکې نه وو. ځکه چې الله زورور دی که نه، چې چاته یې مخه شي نو بیا تا څه کار نه ښکاري. خیبر والا هغوی بیا جنگ نه شو کولی که نه، ویرېدو نه، هر څه یې پرېښودو په ځای باندې. زورور او حکمت والی دی. وعدکم الله مغانم کثیرة، وعده کړي ده الله تاسو سره د ډېرو غنیمتونو. دی خو دله اوس درکړل فی الحال، او د ډېرو غنیمتونو وعده یې کړې ده. وایي هغه غنیمتونه د څه دي؟ د فارس او د روم، چې هغه د نبی علیه السلام په وخت کې نه و، بلکې د عمر رضی الله عنه په وخت کې بیا هغه وشو. هو وعده یې ورسره د مخکې نه کړې وه چې دا به راځي ستاسو لاسته. هغې ته مغانم کثیرتن تأخذونها، چې هغه به را اخلی تاسو. فعجل لکم هذه، نو زر یې درکړه تاسو لرا دا غنیمت د خیبر. وکف ایدی الناس عنکم، او داسې تدبیر یې وکړو چې بنې یې کړو لاسونه د مکې والو ستاسو نه په صلحې سره. هغه یې په صلحې سره بند کړه. ولتکون آیتا للمؤمنین، او چې شي دا صلح او دا غنیمت او دا فتح ډېر لوی عبرت لپاره د مؤمنانو، چې الله مونږ څنګه زبردست فتح وکړه. ویهدیکم صراطا مستقیما، او چې هدایت وکړي الله تاسو ته د لارې د صراط مستقیم، د لارې د توکل. دا معنا کوي چې توکل په الله څنګه کوي خلق، داسې لکه صحابه کرامو چې وکړو خلقو ته یې لار وښووه د کامیابۍ او د ترقۍ او د کمال. چې خلقو په الله توکل کوي نو هېڅ نشته. و اخرى، نور غنیمتونه دي لم تقدروا علیها، چې تاسو نه یې قادر اوس په هغې باندې. قد احاط الله بها، یقینا چې الله را وستي دي په خپل علم کې چې دا به تاسو له درکوي. دا هغه وروستو د فارس او د روم یادی که نه، یا غنیمتونه چې اوس په نه یې تاسو قادر. څوک وایي نه، مخکې ذکر شو که نه،
چې وعدکم الله مغانم کثیره تن هغه وکړه نو دا دلته چې وایي چې واخرى لم تقدروا علیه دا وایي تر قیامته پورې یادی تر قیامته پورې چې مسلمانان راضي الله به ورله فتح ورکوي دی ورسره وعده کړی وکان الله علی کل شیء قدیرا یقینا چې الله په هر څه باندې قادر دی ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار دا خو یا مکی والے یادی چې خواچی صلح وکړه په ځان یې پرده واچوله او که جنګ یې کولې که نه که چېرې جنګ کولې تاسو سره دې کافرانو په دغه حدیبیه کې لولوا الأدبار نو دوی به تاسو ته شا ګرځولې وه ثم لا يجدون بیا بدی نه منتظان لولی ولا نصیرا نصر دوست او نه مددگار یا خیبر والے یادی دعای او سنت اللہ اللتی دا عادت او طریقہ دا اللہ غدا قد خلت من قبلو چی دا دیر فقوا تیر شوی کارو نجی سمر سمر دیو ندا سید چی اللہ با کی خپل وعدی رشتی آکر انا با ممیتو دا اللہ طریقی لرا بدلی دل وهو الذي ترغيب دکنا یہ صحابہ او مومنان جہاد نہ مخمار او گورا اللہ استاو سره کنا گورا اللہ غزا تے کف ایدی او مانکم چې بنی ایک اللہ سنت کافرانو استا سنا و ایدی کو مانهم او استا سلا سنے داغینا بن کل ورنہ جنگ خو جوڑی دو چوس بیعت او کو خو بیانور سبکینو کنا بیت خواهی دی جنگ پارا کاؤ کن نا اللہ استاسو لحسون هم بند کرن او داغی هم بند کرن جنگو نشو ادا کم دیکی بی بطن مکہ تا پمینز دمکی معظمی کی دکہ دا حدیبیه چی دا دیس حصہ پا حرم کی داخل دا بی بطن مکہ تا حصہ پا حرم کی داخل دا دکہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ویلو چه که دغل تکی مسلمانان قربانه کلی نو پا زیبان دو شویده که چه دغل حرم ده کنه نور امامان نو سر اتفاق نکی دا داغه دلیل ده چه بی بطن مکته و تنریویلی من بعد ان اصفرکم علیهم پس داغی چه اللہ تاسو زورار کلی پا دی بانده وقت پا خوف و بدر کی او یقین اللہ تاسو پا عمل بانده خلی دن که ده هم الذین کفروا دا علت تے دا جہاد ولی بدی سر جہاد نکی گی دی کم کم کارو نکڑی گی دا آغا کسان دی چی کفری ام کڑے دے وصدو کم متاسوی من اکڑے دا مسجد حرام نا پدق وقبان دی حدیبیا کی والحدیا قربانے تولی من اکڑے ہر یوزان سر دور دور ساروی را اس کیو کنا شمون بحج کو قربانی بادالو عمر بکو نا قربانه هم دی منی کلی پاغذ دی که معکوفاً بندی تلیل شوی این یبلوغ محله که اون رسید زید حلالی تا منا دی کنو زید حلالی اگه تا اون رسید اللہ رب العزت توی داما چی جنگ منی کو کنی اللہ خو عرضی کیویلیو چی تاسو بجنگ نکر زبایم چی اوکے لیحق الحق فدل تکی ولی حکمانو که دی جنگو دکا جی دیر مسلمانانو تبا نقصان رسید لیو ولو لا رجال مؤمنون و نساء مؤمنات کنوی اغناری نام مؤمنان پا مکم عظم کی چلا حجرت اینو کرے او زنان مؤمنان مسلمانان لم تعلموهم چی تاسو نپی جندی تاسو شپک کال شو چراوتی اید مکینا تا سو خوبیا واپس پتا نلگی نور پک ایمان راوڑے ہوکا نا اتا اس کا علم نو نوکہ تا سو کورغوی لیوے ناغیب ہم خراب شیو کا جنگ کے خوبیا پتا نلگی لم تعلموهم تا سو بن پی جندلنو انت توعوهم تا سو بچا قولی پخپوکی فتصیبکم منهم معرتم بغیر علم بیا چی رستو خبر شیووے چو گورا مسلمانان و مومنان هم پاکی دل کرو نرسیدل و تاست دید و جنا دیر لوی غم معررتن بغیر علمین ٹک دا گناہ با پاکی نو و معررتن غمی ہے وی گناہ و نوی دکا جی بغیر علمین لکن
چه بغیر دا علم نی ناغی تا گناہ نشی ویلی خطائی کنا خواه خونا غم خوبا تا رسیدلو چه گور داسو چلو شو احفل مسلمانانم پاکی خراب کلد دل کلد مالا ذکر داسو منکلے وغی منکل جنگو نش بل دا خبر دا منگوی دی تولی فتح ہوئی ذکر جدیر خلق مسلمانان شو ليدخل الله چه داخل کی اللہ پخفل رحمت کی چه ایمان لے من یشاو اغسوك خوخشوان لو تزيلو اللہ يكشر دا مؤمنان دا دي مكينا وطوه جدا شوه اما كما الزمك صرف كافران پاتو شوه تب يا قتلو چه ما جنكو کنا لعذبنا الذين كفروا من بتداور کرو كافران لرف دي كي عذاب دردناكو داولي اللہ يزكا چهغي دا عذاب لايق دي کنا سنگوری چیغی پا دی صلحا کی سس خبری کولی سس خبری کولی اذ جعل الذین کفروا فی قلوبهم الحمیتا کلا چی راکار کوب دی کافرانو پا خپل زلکی غیرت و حمیت الجاہلیت یا غیرت جاہلیت جاہلیت خبری کولی چی مونگا محمد نلیکو مونگا کلمه نمانو در ایکتینا اچی دا مونگا سوک درشی نو فورا بے مونگ تا واپس کوئے گوارے دا بنوئے اچی دے مسلمان شو دا ہجرتو کو دا دا غیرت خبری بے رئیس تید خلیننو فی قلوبهم الحمیت یا ضمیر مومنانو تا چلی کافرانو دا سی خبری کولی چی دا مومنانو پزلونو کیا غیرت راوستو فا غیرت فا اسلامی نو کنا افاغ دا جاہلیت غیرتو کنا کدی دیر دا سکول خو اللہ دا غی ظلون پاک کرو حجرات کے براشی بیا اللہ دا غی ظلون دا دی جاہلیت نپاک کرو کنا اگی خوی مون بخبریو کو اجور دا عمر سے با دی با توری تلاس کی اجنگ بجور شی نا فانزل اللہ سکینتو اللہ نازل کلخ پل تسلی پا پیغمبر پل باندے پا ممنانو دے پی نازل کرن وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى او لازم کرے دے پا دے مومنانو باندے رسول دے کلمے چھتا سو جنگ من پری دے کلمہ رسوے دے جنگ کے خصو مطلب ندے تا سو خوزی دے پارما دنیا کے دے پیغمبر مرگری کریے چھتا کلمہ دے تقوی خلق تو رسی وَأَلْزَمَهُمْ مانا فرض کریو پا دے باندے دا کلمہ دے تقوی اندے دے رسول کہا لا الہ الا اللہ دیوم کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم دا طول کلمہ تقوی وکانو حق بها و اہلہا او دا ممنان دیر لائقو دا دی کلمہ دکا جی بخپلے ذکر و بخپلے و سر محبتو و اہلہا او دید دی کلمہ خلقو دا اللہ پا علم کی اللہ پا علم کی دی کلمہ خلق دقا سمر سی بتو نلی یا رب او خلق لگیا شنو بس تو صحابو پا غیبت نمڑی گی قرآن داری شان ذکر کی چوکان و اہلہا دار کلمی خلق دنیا کی او یقین اللہ پار سبانی پوئی گی دی چوا پس خدی بین لارمکی معظمی تنو دیر خلق بخاندل توقی بے کولی چی لکا زیچی مبارکی ولی ورکو دا حجو ادا عمری کنا ایوی گورا عمری و نکلا واپس را لی تا دیر لی پی غور کنا ہر زمانہ کی دا تیخا دی پی غورن نہیں سکن دی خلاص کیوی اللہ رب العزت تسلی ورکی چی خپکی گئے ما چی بوتوی وی آخوب رشتیا نشو تا سوئی چی دمون دا پیغمبر خوب رشتیایی کنا دا سنگا خوبو اللہ رب العزتوی رشتیا شوئے دے لقد صدق اللہ رسوله الرؤیا بالحق یقنان چی رشتیا کرے دے اللہ پیغمبر سراغ خوبو چلی دلے و دیر پا حقا و پا رشتیا باندے اگی کی غلطی نشتا او پا آغا خوب کی و تدا سویلیو لتدخلن المسجد الحرام چی خام خوابتا سو داخلی گئے مسجد حرام تا انشاءاللہ کچھ رئی اللہ غواری
ان شاء الله پکیو کنا دیپو انشو خا آمنین تاسو پا امن یه تاسو با عمرو کے محلقین رؤوسکم رسوک بداسی چی سرون بکل کی بالکل ومقصرین او سوک بے پکنچے واخلی دوارا جائز دی کنا خا ومحلقین یا مخکرین چی اولاد آلا ومقصرین یا رسو کرے تاسو بیا دے احرام نجزان پرانزے کنا سوک بحلق کوئے سوک بقصر کوئے دا دو قسم بئی خواہ لا تخافونا بالکل بنیرے گئے دو دشمننا فعلمما لم تعلمون قصدا سوشوا چستا سو یو خیالو ادا اللہ بلشانت خیالو تسویلیو چگنے وزدو خوب رشتیا تو اللہ ویلیو چدا بیو کال پس رشتیا کی گئی فعلمما لم تعلم اللہ پو پاغسو جتا سو پنو اے پوہ نو کار دا واسو شنو خبر یو کال رستو شنو خیر بیام اللہ تاسو لداغی پہ انعام کی دا غنیمت او فتح دا خیبر درکل کنا فجعلا درکل اللہ من دون ذالکا مخی مخی دا دغی حجو دا عمرینا فتحا قریبا یا فتح دیرن از دین دے گورا دا اغی جواب کنا چو پیغمبر وی اعتراض کو چی خوبی اسی خوبی لیدلی و رشتیانا شو یو خدا غی جواب شو او بل تصدیق ذکر کی دی پیغمبر چی اللہ وی دا مارا لے گلے دے دا حق پیغمبر دے دا عرص حق دی خطا سنکوئی گے او ما جی کم وعدہ کرے دو رشتیا کو ما هو اللذی ارسل رسوله خاص اللہ آغا ذات تیجرا لے گلے دے پیغمبر قل بالخدا سنت سرا شریعت سرا و دین الحق و پیو حق دین سرا چی توحید دین لیظہر والا الدین کلیہی ندید فارا چی غالب کی دل را پٹول دینونو باندی دی حق دین را پٹول دینونو غالب کی اگر دینونو ندی خو بس اگی و تدینوی نو دی یہود بس دین دی نسوارا بس دین دی مجوس بس دین فاغی و تدین وینو اللہ و تم دین وینو علی الدین کلی زیم که زمیر راجیشی پیغمبر تا نو دو یوز حرمانا بدا شی امراد باتینا خبر اول شی لیوز حرهو چی خبر که اللہ دلر علی الدین کلی پتول دینو نبانده چستا دین داده از نور دینو نداده فکباب اللہ شہیدہ اور اللہ کافی دے گواہ کو ان کے گواہی کو ان کے پر حقانیت دی پیغمبر دے را لے گلے اور اللہ ہوئی چا رسول رسولہ نخلق ہوئی وی او رسولان خدیر دی موسیٰ علیہ السلام بیا دی کنا عیسیٰ علیہ السلام بیا دی اللہ ہوئی بدبخت محمد الرسول اللہ دے یا دو ماہ اگر حسلیب دنیا میں محمد الرسول اللہ نمی ذکر آغستو یوا بل نمی ذکر آغستو چی مشرکین ویلیو چی تا صلح لکین و علی تیوی چی صلح لکین دا کلمہ پا کملی کا و دا سمو آیا چی حازا ما قاضا بیه محمد الرسول اللہ دا اغا فیصل دا چی فیصل کرے دیبانے محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد رسول اللہ ملکا محمد ابن عبداللہ اگر محمد چید عبداللہ زیر دا سو لکا علیوی ما لکل دے او دیخو بیان شمروانو دے نبی علیہ السلامی دا کم دے تما توخ ہے نگو تے آپا لکلن روانے کو بیدا دا کاغذ نا روان شم زمانہ نا دے روان شم ناللہ رب العزتوی چکتا سو پا آہد ناما کی نم ان لکن زبے پا قرآن کیو لکم محمد الرسول اللہ دا دے وہ سو قرآن کی کنا دا بتر قیامت پوری تھا درین دا دیو جینا جو سورہ فتح کی ذکر شو سورہ محمد کی نلہ سمیات کی چی فعلم انہو لا الہ الا اللہ ندلتے ہوئی چی محمد الرسول اللہ تو کلیمہ پورا شو کنا چی تا تو سو کوئی ماتا قرآن کی پورا کلیمہ ہو خیا ویراش کنا خدا نے چی پیوز دیکھی دا ذکر چی مطلبون جدا دی
لا اله مطلب توحيد دي اخذ الله وحدانيت كي غزان لشي دي او دا محمد الرسول الله مطلب سنت دي وذكي جدا جدا كرتا والذين ما هو شداء للكفار رحماء بينهم او كسان چه دي پیغمبر سر دي ما هو چه دي سر دي سنگو سر دي دا مرگرتیا کی دا صحابه کرام دي ما هو دا مطلب نده چه سنگ دي پیغمبر دي او نبی دي نو اغم ور سر پیغمبران دي تک قاضیانی تینا دامان آغستا بدبختا ویغی طولو تا پیغمبران ویدی نو کچر مونگا پا که دعوه اکلا نسا قبر ادا ای ما هو علیکا ما هو یا خودی دا پار نده ویلی چه دیم پیغمبران دي ما هو دا مطلب چه دا دین پا خدمت کی دا توحید و سنت پا خدمت کی و سر مرگلی دي اچه توی چه زوم ور سر مرگریم کنا نو دا ما هو نروس تنور خبری وشتے کنا اشد داوال الكفار رحماء بينهم بیا روزه چه جهادو کو داری خو یواز معیت صفت نده اشد داهم دی رحماء هم دی رکعان و سجدن هم دی نتا که دا صفت شده تا خو بیلمازه کنا اشد داوال الكفار دیر سخت دی پا کافرانو بانده ذکا خو اللہ غل روب ور کرده اما منانو لهم چه پتولو کافرانو یه روب پروت ته ولی اشد دا دی کنا رحماء و بینهم او دیر محربان دی پا خپل میند کیم نو مطلب سده چه دلری نو تسوک گوری نو دیر ایرا و دیر روب پی پریوزی ویرا دیل خوخوانه نشد لیخا دیشان اچه ور سر بکی نست کنا نو بیاوات پاسی دنا ولی رحماو کی برا لکنا خواه ترام رکان سجدن تب اوین دی لرا چی روکو بکی سجدی بکی عبادتون بکی یبتغون فضلا من اللہ و رضوانا لیکن در یاد پارے نکی در دنیا در پارے نکی طلب کی در اللہ در فضل او طلب کی در اللہ در رضا سیماهم فی وجوهم من اثر السجود دا غید آغا دیر عبادتونو او دا آغا دیر اخلاصو آغا نخی او نشانی دا غید پا مخونو کی موجود دی چا عاجزی دا دیر عجز آغا اسی با خلقو چی نم واری دنو یاری دبا چی عمر سے بداشیو تو با تو رو باو سریو دورا دورا بریت بیئیو اچرا والا در روم نیو وزیر را گلیو یو جرنیل را گلیو اگر گرزی دپا بیلدنگو نوی عمر سے بکم دیو چاو توی کم بختا غزن تنشتا اگر آغا دی پتی کی پروت تے نلال سارا تا پتی تن آغا پا گتا باندی سر یخیو او دشویو اچی دیو لولا گئی او اثر گیو غالو لی ازنو امتیازی ہو بہی دی سیما دی تنوی سیما هم چوز خلق زن لی نخی جوڑی کلی پتندو کی پزورا باندی تورا نخی جوڑا کلی ارکا آگا تورا نخوا سیما هم اخو قرآن وی من اثر سجود دا عاجزه نخی سجود عاجزه تویلش چه چا با توقع تنو ری بے دا عمر دے زمان نظر کے حبل بل سو ناشنا با تفکار شو چه دی نم تے او گورا دیکار تے او گورا ال تا چه بیا روم تا تو اگی والا دعوت ور کرو نو اگی استقبال لراوتیو نو عمر تے پل غلام طویلیو چه پا اصولو بچلیگو نیو سومی لبا زو سوری منو تبو راکاگی نیولی با دی بیا با سومی لبا تو سوری نو زبو نا غلام ویوی ٹک دا پا اصولو بکار کو پوست کمونگ روم تورا سکا نا از ما دا سور لینم بر راشی نو زخو نسوریگم ویولی با نسوریگم غلام بیا سوری بیش اقا سی اوشوان چه پا روم ور داخلی دنو غلام پا اوپ سورا عمر راک کن دا اللہ خولکا نخواہ چھ خلفاء دیتا ویلشی خلفاء دیتا نوی چھ اگر پا
یو لسم منزل کې ناست یې او راکوزېږي به نه، او که ته ورسره ملاقات کوې نو په ځان به آیت الکرسی وایې. لفادې ته وایي دا شان دی صحابه، خلقو به وي نوم یې دومره زیات تللی دی او څه شان یې نشته، کور یې داسې دی، جومات یې داسې دی، دا به د هغې شان نخې د دي په مخونو د دي کې هغه نخې د عاجزی دي. ذلک مثلهم فی التوراۃ، دقس د دي صفت راغلی په تورات کې هم چې فی وجوهم من اثر السجود، تورات کې هم دغسې راغلی. ومثلهم فی الانجیل، او صفت د دي په انجیل کې داسې بیان شوی کزرعن لکه یو پټی دی، اخرج شطأه چې تیغ راویستو او ډېر زبردست تیغو د چېتر اخرج شطأه تیغ راویستو، فآزره نو اول خو ډېر کمزور و ډېر کچه و، تیغ چې د ځمکې نه راوځي که نه دا څومره کچه یې منازک، فآزره نو الله مضبوط کرورو، فاستغلظ نو کلک شو، فاستوى على سوقه نو درید په خپلې پانډای باندې. بس دا اشاره ده دې ته، څوک وایي عبدالمطلب یو پټی و کزرا اخرج شطأه نسی پیدا شو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، فآزره الله مضبوط کو په ابو بکر سره، فاستغلظ نو کلک شو په عمر سره، فاستوى على سوقه ادرید په پانډای خپلې باندې په عثمان سره، یعجب الذرع لیغیظ بهم الکفار فعلی سره. دا صحت ته ورسېدو چې لکه هغه فصل چې زمیندار پرې ډېر خوشحاله وي، لیغیظ بهم الکفار چې غصه ورولي په دې سره کافرانو ته. نو ګوره دا چې څوک بیانوي دې تاسې تعویل ویلی شي، ښه دا تفسیر نه وي، تفسیر خو هغه وي چې په حدیث سره شوي د صحابه په اقوالو سره شوي، نو دا د صحابانو نه دی منقول، دا وروستو چې ته مفسرینو داسې بیان کړی دی که نه، دې ته تعویل وایي، خو دا هغه تعویل دی که نه چې موافق دی د قرآن سره او موافق دی د عقل سره هم تعویل دغې ته ویلی شي. توضیح د آیات وکړي په عقل او په درایت سره، خو چې هغه درایت د اصولو سره بالکل برابري که نه، نور دې کې دا تخصیص نشته. د الله رب العزت عام مؤمنانو حال بیانوي چې الله داسې کوي که نه، یغیظ بهم الکفار. دې کې امام مالک رحمۃ اللہ علیہ استنباط کړی د آیات نه چې من اشبه فی قلبی غیظ علی احد من اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم اصابت هذه الايه. امام مالک وی چې کوم سړی چې داغه پزړه کې د صحابه یو تن صحابه سره یو تن سره پزړه کې عناد او تعصب نو لیغیظ بهم الکفار، الله ویل دي نسبت د کفر یو تکړه دی. او مفسرین ټول وی بالکل صحیح خبره، قرطبی وی، خازن وی، روح المانی وی، چې امام مالک دا استنباطو چې هغه تکفیر د هغه چا دی چې اصحابو سره تعصب ساتي، دا بالکل صحیح استنباط دی. وعد الله الذین آمنوا وعملوا الصالحات، لوز کړی دی الله مؤمنانو سره چې عمل کوي نیک منهم په دې کې مغفرة و اجر عظیما، د بخشش او د اجر ډیر لوی.